السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو واته مطابق تاسو په خدمت کې حاضر یم دوستانو په نن ویډیو کې به مونږ دوستانو ډیر کمالي ټاپک وی ډیر ښکلی ټاپک دی څه پکې مشکل نشته خو لږ غوندې محنت ضرورت دی لږه توجه ضرورت دوستانو فعل په باره کې به مونږ ټاپک وي دوستانو نن به تاسو نه ډیر خواندار کې ته فعل څه شي دی فعل کې مونږ سره ډاون دی رائټ دی اپ دی لیفټ دی او سیریس دی جاسټیفای دی دا به مونږ ټول څنګه نن ویډیو کې استعمالوم دوستانو په نن ویډیو کې به مونږ دا ټاپک وي او څرنګه تاسو کولی شو ګوره دا ډېر قیمتي ټاپک دی دوستانو ډېر اهم ټاپک دی او ډېر مشکل پکې نشته خو آسان دی او لږ غونې محنت غواړي صرف ویډیو وګورو اخره پورې بیا به درته پاته ولګي دوستانو ګوره مونږ سره داسې کې څه ډېر دي که نه فار ایگزامپل تاسو ته مو داسې ډیټ درکو داسې ډیټ چې کله مو تاته درکو نو دلته کې موږ سره ګوره اټومیټک ډیټینګ او راغلو صحیح دی دوستانو ګوره دا مو ټول سلیکټ کو که نه دا مو سره ټول یو بدل ډیټ دي که 1 2 3 4 دې باندې ګوره دا مو سره ډیټ دي که نه دا به زه یو ډیټ څنګه کوم ګوره دا مو یو ډیټ په چار دی ګوره ټولو کې مو یو ډیټ په کار دی ګوره زه به څه وکړم چې ډن ګوره زه چې کله دلته فعل باندې ما کلیک ما اف یا ډن باندې چې زه کلیک کوم که نه ګوره زه چې ډن باندې کلیک کوم ما سره به یو ډیټ راشي یو ډیټ به راځي ګوره ها یو ډیټ به او پاسه نه کوس طرف یو ډیټ راځي صحیح دی دوستانو ما سره یو ډیټ راغله صحیح ده 1 2 2024 1 2 2024 په دې طریقې سره دا مونږ یو 1 نمبر مودا استعمال وکړو صحیح ده ګوره دوستانو یو بل خبر داسې ده ګوره ما دلته کې منډې ولیکل که نه منډې او دلته کې ګوره ټیوزډے وینسډے تھرسډے فرایډے سیچرډے دا ما سره ګوره ما صرف کسا دی هیڅ سیډ نه ما صرف څه پکار دی سنډے پکار دی سنډے زه ټولو کې لګوم هیڅ سیډ نه ما ګوره رائټ لیفټ سیډ ته ګوره لیفټ سیډ باندې چې زه کلیک کوم که نه ګوره ګس سیډ طرف ځي ګوره کسې ټول سنډے راوړو صحیح دی دا ما دې سایډ نه کلیک وکړو که نه رائټ سیډ نه کلیک سلیکشن وکړو او لیفټ سیډ طرف یې داسې دې طریقې سره دوستانو ګوره رائټ سیډ ده ګوره دې نه بعد کې څه دي چې بیا ما چینجینګ وکړو صحیح ده رائټ سیډ ته ما راوځده رائټ سیډ کې ما سره ګوره تاسو ته به زه بل اگزامپل درکوم صحیح ده دوستانو څه پکې مشکل نشته دي او آسان دي ګوره منډې جنوري فروری مارچ اپریل مای جون دي ګوره په دې طریقې سره ګوره دا به اوس په تاسو ته پاته ولګي صحیح ده که نه دې چې زه به ورکړم اپریل مای جون جولای اګست دوستانو ګوره دا به لکه ټول چینجینګ ما درته سیټینګ وکړو په دې کې ګوره زه لاندې نه راځم که نه ګوره اپ کوم اپ باندې ما کلیک کسې ما سره یو جنوري راغله په دې طریقې سره دوستانو سره دا استعمالولی شو څه پکې مشکل نشته که څه مشکل درته و مونږ ته بیا په کمنټ سیکشن کې ویلی شو ګوره ما دې سایډ نه راواسته که نه ګوره اپریل شو صحیح ده لیفټ سایډ راغله صحیح ده د کلر ما دې دپاره ورکړو چې تاسو ته پاته ولګي که زه چې که د سپتمبر نه که څه اپریل نه شروع شوم که نه ګوره اپریل نه شروع شو لاړم دلته کې اوس ګوره رائټ سایډ ته لاړم ګوره ما سره ټول جولای نو دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا استعمالولی شئ څه پکې مشکل نشته که څه مشکل درته وي ته په کمنټ سیکشن کې تاسو ته زه بار دا خبره کوم هېڅ مشکل نشته دی ګوره دې نه بعد کې خبره داسې ده چې ګوره په دې طریقې سره به دا کوئ سیریز ته به ګوره لاړ شم ګوره سیریز ته به لاړ شم سیریز کې مونږ ته څه وایي سیریز مو څه دپاره استعمال سیریز مو استعمال دې دپاره ډېر کوم چې ګوره لکه فار ایگزامپل دا ما سره یو بکس ولاړ شو دې کې ګوره دی که نه سټیپ لیول مطلب دا دی تی ایک ولیکه سټاپ لیول مطلب دا دی چې څومره انسان ته لیکي هغه به تاسو سره دې کې راځي صحیح ده که نه او زه به تاسو ته خیر دا په وکړم اساني طریقې سره لکه دا پاسه ګروتي ده زه به لاړ شم ګوره بل شیټ ته به لاړ شم چې مونږ ته پاته ولګي چې په دې طریقې سره ګوره فار ایگزامپل زه به لاړ شم دلته کې به زه راشم که نه نو چې کله دلته زه راغلم دې باندې ما کلیک کړو ګوره دې کې زه ایک واچوم ګوره ما ایک ولیکل که نه په دې باندې ما کلیک کړ دې سیل باندې ما کلیک کړ زه لاړم سیریز ته ګوره فار ایگزامپل دې کې لاړم سیریز ته او دې کې ما ایک ولیکل او یا ایک ما ولیکل یا دو نه لیکې 3 4 5 تاسو کوم نه لیکو خو لکه زه ایک نه دستا سیم ټو سیم کار کوم ګوره دې کې ما 10 ولیکل صحیح ده کله 10 کله ولیکم که نه نو ما سره ګوره دلته کې که نه کالم کې راوالی رو کې راوالی کوم سیستم ځای راوالی صحیح ده ګروت ډیټ دا خو بېله خبرې دي خو ګوره زه به څه وکړم ګوره دې کې به ایک ولیکم ایک ضرورت موږ ته ضرور ده که زه ایک ولیکم که نه ما سره بیا نور اټومیټک راځي ګوره دلته کې به زه ولیکم ایک څه کله ما ولیکل ګوره دې باندې ما کلیک دې ته لاړم
او دې کې سیریز ته زړم سیریز باندې ګوره دلته کې به زوار کوم یو نمبر 10 نمبر 9 نمبر اوکې باندې مو کلیک کوس اتوماتیک ما سره 1 نه 8 پورې انسر راغلی صحیح د 10 11 پورې انسر راغلی دا ما سره سیریز دا کمالات دی ګوره زه پر ایگزامپل دا ما سره رو کې راغلی کنه زه به اوس کالم ته لاړ شم ګوره کالم کې دې باندې مو کلیک کو نه بعد کې به زه ګوره څه وکم دې کې به زه لاړ شم سیریز ته سیریز کې به ګوره کالم باندې زه کلیک کوم کنه کالم ته راکوشم ګوره زه کله کالم باندې کلیک کوم چې کله ما کالم باندې کلیک کړم ما سره ګوره سره ول دلته کې یی څه ورکا یو نمبر ورکا ګوره ها اوسې ګوره 6 نمبر ما ورکې 6 هری نمبر د 1 په 1 ګوره ویری ګډ کا سره ول تاسو راغله اتوماتیک کالم راغله سیریز او دوستانو دا زمونږ نن ویډیو زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بل ایکن وکړئ چې زمونږ نوټیفیکیشن ته ځان شي څه پکې مشکل نشته که مشکل درته وو بیا موږ ته کمنټ سیکشن کې ویلای شو او دوستانو ګوره دا ما سره جنوري فروری دا فروری مارچ اپریل خو دوستانو ګوره بس دې کې نن ویډیو بل ویډیو لپاره دوستانو ان شاء الله مو کوشش کوم چې تاسو ته ښه ویډیو غوڼه راوړم نو دوستانو ګوره که څه مشکل درته وو بیا